السلام علیکم رحمان بابا فرمایي که په عمر مړېدل غواړي دا نشته یا د مرګ خلاصېدل غواړي دا هم نشته او د اوربوشو نه غنم نه پیدا کیږي چې ازغي کری او ګل غواړي دا هم نشته او د پولي صراط په نری لاره دې منزل دی په هوا کې تېرېدل غواړي دا هم نشته او د نیکو بدبدو تلل به په انصاف وي که درانه درانه تلل غواړي دا هم نشته او نو رب رحیم دی خو زمونږ عمل به ګوري که په سوال جنت له تلل غواړي دا هم نشته او نو ته دې هم تیارې او که مسلمانه همیشه که اوسېدل غواړي دا هم نشته او مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل په چلول سره که تلل غواړي دا هم نشته او د طاقتور مرګي خلافې نشته رحمانه واپسی که تر اتلل غواړي دا هم نشته او خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټ یو په ثنا باندې د اوښ په تنه باندې د اوښ په شانتې غټې په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې په مانځه کې دې خوږېږي د ملا پټې او د دنیا د پاره ښه تعلیم یافته یې لکه کارونه او د مذهب د پاره نه پوهېږي جټې نو د دنیا ګټه پوره نه شوه رحمانه نوره وکړه اخرت دپاره ګټه او په خپل ځان کې خوند پیدا کړه چې خوند واخلې د جهانه داسې مه وایه رحمانه چې بیکاره زمانه شوه نو څنګه ځان چې د انسان په ټولي بولي هر انسان ته د انسان په نظر ګوره او په دنیا کې که د سل چته مکان وي مکان نه دی موږ برې ته د مکان په نظر ګوره او دوباره دې راتل نشته په دنیا اوم نن دې وار دې که دروغ یې که رښتیا او خو که اوچته مرتبه د چا په کار وي ښایسته کار دې د دعوت په دې دنیا او که محنت او مشقت دې بس د دین دې په کار نه دې بل محنت په دې دنیا او نو دا خبرې زه خپل ځان ته کوم یارانو نه مې کار نه مې غرض شته په بل چا نوم دستا او د بل اخلم ځان ته وایم دلګیر نشي که مې نوم واغېستستا او د قیامت په ورځ به د برخو به دا پوښتنه نه وي که ته زوی وې د فلاني که د فلانه نو آخر کمې خبرې او غرور نه ته ډک کړې دوکه نشي د دې عمر په بقا او که تمام جهان په خپله ګیډه اخري یاد به نه شي په درود او په ثنا نو که تمام دنیا واړه سره مل شي یاد به نه کې ستا قسمت په دې دنیا نو د ورخه نه تیرې اوبه بیرته نه جاروي نه جاروي تیر صحت په بیرته بیا او تیر صحت په مثال مړې د لحد دی او مړي چا دې ژوندي کړي په جړه نو ګوره ما عبدالرحمن باندې ټول عمر داسې تیر شو لکه تیر شي یو صحت د دې دنیا او ګوره سشو نن شاهان او سلطانان هیڅ نیمګړی پچانه شو دا جهان او که هزار هزار فنا شي په یو دم کې بیا پیدا شي په یو دم کې هزاران نو پیغمبر غوندې هسته د دې دنیا لاړه دا دنیا ویرانه نشوا په هجران او چې د داسې خلک لاندې شو تر خورو د چا یاد دي زما او ستا غوندې ساګان نو بوی د نوم او د نوم او د نشانې پاتې نه شو چې دعوې بیا کړي د نوم او د نشان که غلبېل کم تمامي دنیا دا خورې بیا به نه مومم دارا او شاه جهان چې به ته په دواړو سترګو ښکلولې ګوره څه شوي هغه خوی هغه لبان که دروغ وایم ته ورشه نظرو که د خپل پلار او د نیکه په قبرستان چې مدام به یې په قربان بللې نن دې غږ در باندې وکړي چې قربان
زکه ز عبدالرحمن په دل سو زړه ورته حیرانیم چې مې اور بل شوی نه دی په دیوان. نو وای اے اکیلا وک ونیسه ماته، مرګین نه پرېږدي سړی خپلې رضا ته، او د اجل سواره روان دي، یو ځل به راشي ناګهانه به تاله شي وایم تا ته. او د ډیر او د ډیرې ماتې کې مرای د قبر جنو چې د قبره به پرې نه لیدل چاته، او بادشاهان دې واړه خاک د بیابان شو. نظر اوکړه سکندر پسې دارا ته، نو په هغې جهان به څنګه جواب ورکړي چې په دې جهان اجدې د جوابه، او چې افتاب یوه نیزه شي بیا به څه کړي او چې سوري له درومې د افتابه. نو په ژوندانی توبه اوباسه رحمانه چې معاشر کې شرمنده نه شي مولا ته. نو زه تاسو ته همدردانه دا خواست کوم چې مور پلار په ژوند کې یو ځل ملاویږي، نو ښه قدر یې کوی او ښه خصمانه یې کوی. په ژوند کې یو ځل ملاویږي بیا نشته. ډیره مهرباني، خوشحاله اوسئ.